السلام علیکم. زه جهانزیب یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. نننی ټاپک زموږ د ایکسل اف فنکشن باره کې. ایکسل اف فنکشن هم په ایکسل کې ډېر زیات اهمیت لري. څنګه چې نورې فارمولې دي نو چې اف فارموله چاله ورځي نو آته ډېر زیات اسانه پیدا کیږي. اف اصل کې یو ساده پښتو کې به دا ووایو څنګه چې موږ وایو چې یاره یو کنډیشن دی چې مطلب دا داسې نو د هغې رزلټ څنګه پکار دی او چې دا داسې نه نو بیا د هغې رزلټ څنګه پکار دی. نو دغه شان دا فنکشن کیږي او د دې لاجکس هم دومره ډېر نه دي، سمپل غوندې فارموله ده، ډېر په اسانه لیکلی کیږي. مطلب دی کې درې لاجکس دي. یو لاجیکل ټیسټ دی، ویلیو اف ټرو او ویلیو اف فالس. مطلب چې کم یو شرط په دې کې ته کېږي یا کم یو لاجک په دې کې کېږي په هغه ټیسټ حساب سره په دا ګوري چې دا مطلب دا لاجک دی یا دا ویلیو چې کم دا چې ټرو نو بیا څه لیکل پکاري، څه رزلټ راوستل پکاري، او چې دا فالس نو څه رزلټ راوستل پکاري. د دې فارمولې شروع کېدو نه مخکې دا یو څو سمبلز دي، دا په دې کې ډېر زیات استعمالېږي. داسې خو بیسیکلي دا چې ایډوانس ایکسل تو کې نو بیا نور سمبلز هم په دې کې استعمالېږي، خو سمپلي زیاده تر مور دین 80% دا یو درې سمبل استعمالېږي چې یو پکې مور دین سمبل دی، یو لیس دین سمبل دی، یو از ایکول ټو سمبل دی. مور دین سمبل دا هغه شی چې تاسو وینئ داسې مطلب چې موبایل ګورئ ښی طرف ته تلي نو دې ته مور دین وایي، ګریټر دین ساین وایي، او دا بل هغه شی چې دی دې ته لیس دین ساین وایي، او از ایکول ټو خو تاسو پېژنئ. نو راځئ د دې استعمال به وکړو. مخکې ایکسل یو وړوکی غوندې شیټ دی، هغې کې به استعمال شروع کړو. جی نو دا ایکسل شیټ دی، په دې کې ما یو دوه اگزامپل تاسو ته ښودلي دي. یو د معمولي یو سکول ډیټا ده او بل چې کم دی نو د هغې سکول بجټ دپاره لکه یو شیټ وړوکی جوړ شوی دی. سکول ډیټا کې همیشه یو مطلب یو سټوډنټ وي، دا رزلټ ښیږي چې دا په دې سبجیکټ کې دا دونه مارکس چې دا اخیستي دا فیل دی یا پاس دی. زه به دا فارمولې ډیلیټ کړم د دواړو نه، او دغه سیم چې کوم فارمولې دي د هغې استعمال به ستاسو مخامخ وکړم او دا به د اف فارمولې په مدد سره موږ راوباسو. فار ایگزامپل دا سټوډنټس دي او دوی دا مارکس اخیستي، دا دی 5 مارکس، او رولز دا دي چې 70 مارکس نه سوا چې کم سټوډنټ یې نو ته به پاس کېږي، او چې د هغې نه لیس وي نو هغه فیل کېږي. دا به څنګه راولو؟ دا به ډېر ایزي راولو. دا د اف فنکشن استعمال سره به یې راولو. زه به داسې چلو کوم چې فنکشن ته به لاړ شم او دې کې به اف فارمولې فنکشن زو سلیکټ کړم. سمپلی اف فارموله به ډبل کلیک کړم. دې کې چې ما نه څه غواړي، مې دا ویلیو غواړي چې دا مارکس د سټوډنټ اخیستي دي. اوس په دې کې به څه لیکل غواړي، دا به زه ولیکم چې is equal to یا more than 70 نو ما ته بیا څه ولیکه چې دا ټرو وي، نو ما ته بیا ولیکه چې دا پاس دی، او چې دا ټرو نه وي نو بیا ولیکه چې فیل دی. سمپلی دا دغه دی، اوکې به کړو، فارموله اوکې شوه او دا به ټوله ډرای کړو. دا وګورئ چې دې پسې کار شروع کړو او مونږ ته د هغې سټوډنټ حساب سره د هغه د مارکس د حساب سره رزلټ راوباسلو. دا به اټومیټیکلي کېږي. اوس دا مارکس چینج کوم، فرض کا دا 80 بیا هم پاسي، ځکه 70 نه سیوای دا 70 نو بیا هم پاسي، او که دا 70 نه کمې نو بیا به اټومیټیکلي هغه فیل راځي. دغه شان دا بل اگزامپل دی، دې ته هم وګورئ. دې کې لږ کلکولیشن بدل دی. دې کې دوه قسمه دغه دي، یو بجټ پلان شوی دی او بل د هغې ایکچوال اماونټ دی. د دې دوه کټګریز کې بجټ معلومیږي چې یو ویدن بجټ دی یا اوور بجټ دی. د دې انالیسس به مونږه دغه شان طریقې باندې کوو. هغه فارموله ما ډیلیټ کړه او دوباره ایکسرسایز کوو چې یاره دا څنګه کېږي. از ایکول ټو اف کلیک وکړو او دا ویلیو چې کم ده نو اوس په دا کم چې موږ سره ایکچوال اماونټ ویلیو ده
دا به کلیک کو او چې دا لیس مور دین ساين به ولګو هغه شی چې کم دی سمبل کنه او مور دین ساين ولګو او دا بیا واپس کلیک کو چې دا دینه سیوي د بجټ نه نو بیا به کامو لګو نو بیا موږ له کم ورډ پکار دی نو ډبل کامي بره چې کم نشان یې به ولګو او به لیکو چې اوور بجټ مطلب چې دا اکچوال د پلان نه سیوای اوور دی او کو سیوا نه نو بیا ودن دی دی خو به ودن لیکو ودن بجټ او دا شان دی حساب سره به دا برات به کامیاب هم کلوز کو او بریکټ هم کلوز کو او دا به ډریک کو دې ته وګورئ دا 50,000 پلان دی او 45,000 اکچوال دی نو دا ودن شو او چې دا ویلکم دی د 20,000 نه 25,000 ته بجټ تللی دی نو دا اوور دی نو د دې سمري ډېر په اسانه باندې وروته او دا ریزلټ یې وباسلو دا یو ساده غوندې سمپل ما یو دوه اگزامپلز کړي دي هسې خو دا په مختلف دغه سره استعمالیږي خو اف فنکشن بیسیکلی دا دی دا یو سمپل طریقې زه په دې کې دا ویلیوز چینج کوم د هغه حساب سره شاته ریزلټ چې کم دی بجټ د حساب سره به چینج کیږي فار ایگزامپل زه دا 16,000 کم نو بیا اوور بجټ شو او دغه شان دا یو سمپل طریقه وه امید لرم چې تاسو به نن د اپ فنکشن باره کې څه نه څه مدد حاصل کړی او بیا هم تاسو ته څه کوېسچني یا څه مسلې نو تاسو ما ته کمنټس کولی شئ